پیغمبر لپرختی راواخلی راز پیغمبر لپرختی راواخلی راز خو مطرب لسرندې راواخلی راز شومه دم شو شپه پخه شوه لکه ستورې ویښ شاعر له تورې شپې راواخلی راز شومه دم شو شپه پخه شوه لکه ستورې ویښ شاعر له تورې شپې راواخلی راز د دنیا ټولې ټپې به یې شي وینځي د دنیا ټولې ټپې به یې شي وینځي که شپونکی مو له ټپې راواخلي راز او د کاروان غزل به خوږ لکه بوسه وي چې د یار له سپینې خولې راواخلي راز مصروفیتونه ډېر دي نوې شاعري نشته دی یوه پښتو وي چې وي سترګو کې د قام ولاړه یوه پښتو وي چې وي سترګو کې د قام ولاړه ګینې ګاوڼ دی زه په خپل ته په خپل پام ولاړه یوه پښتو وي چې وي سترګو کې د قام ولاړه ګینې ګاوڼ دی زه په خپل ته په خپل بام ولاړه زما د تراړو شونډو یاد به یې په سترګو کې وي زما د تراړو شونډو یاد به یې په سترګو کې وي چې په نمجنو سترګو لار کې وي ماښام ولاړه او دا محبت ظالم آرام ته سړی چېرته پرېږدي ډېره مننه دا محبت ظالم آرام ته سړی چېرته پرېږدي کله الف شي کله نون شي کله لام ولاړه او بیا یې په سترګو کې تصویر د دردېدلې جوړ شو ډېره مننه بیا یې په سترګو کې تصویر د دردېدلې جوړ شو بیا حق پک شوې ده یو نیم ساعت په قیام ولاړه بیا یې په سترګو کې تصویر د دردېدلې جوړ شو بیا حق پک شوې ده یو نیم ساعت په قیام ولاړه د دردېدلې زړه همدا حالت وي شفقه د دردېدلې زړه همدا حالت وي شفقه په زړه کې درد سترګو کې عکس لاس کې جام ولاړه مرګ هم ناراضي څه وکړم وای بازار ته وړم مرګ هم ناراضي څه وکړم وای بازار ته وړم روانې به د چا د سرو نتکۍ بازار ته وړم کار نشته او خان هم څه پیسې قرض رانه کړي کار نشته او خان هم څه پیسې قرض رانه کړي کالي د کور له ډېرې مجبورۍ بازار له وړم رنځوري مور ته اخلم دوایي د رغېدو مومن صاحب رنځوري مور ته اخلم دوایي د رغېدو که خرڅ شي د دوه میاشتو لورکۍ بازار ته وړم افغان یم مجبوره یم د کپ ډوډۍ لپاره د ډمې په شان خپلې خوشحالۍ بازار ته وړم او یو وخت د شمار سړیو مخ اوس وسیم وصاله یو وخت د شمار سړیو مخ اوس وسیم وصاله نیولې مې په لاس کې پوکڼۍ بازار ته وړم ډېره